بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امین مشال درته په خبرونه نوی کول اوپن مایک کې ستړي مشي وای. نن په یوه ډیره اهمه موضوع باندې خبرې کوو او دا موضوع زموږ د ژوند سره تړلې شوې ده. نور موضوعات هم موږ په مختلفو پروګرامونو کې ستاسو مخې ته په دې خاطر باندې راوړو چې ستاسو په لاشعور کې ډېرې داسې نقطې شته چې هغه شعور ته راوړو او په هغې باندې تاسو په دې باندې مجبوره کړو چې په خپل ژوند کې د بدلون دپاره قدم واخلئ. او نننۍ موضوع هم د هغې لړۍ یوه کړۍ ده او هغه په دا شان چې مونږ هر کس د ناکامۍ نه ډېر زیات ویریږي او ناکامي مونږ هیڅ صورت نه لیدل غواړو، خو یو بل څیز دی. کامیابي هم یو داسې علامت دی چې د دې نه هم مونږ یریږو. اوس د کامیابۍ نه ویرېدل دا څنګه او داسې کمې ذمهوارۍ دي چې هغې ته د نن زلمې کل ځان تیار کړی دی یا ناراسته دی راپاسي نه. نو په دغه ټولو اړخونو باندې به مونږ د خپلو پینلیسټ سره خبرې کوو. ډېر انټلیکټ مایند یوت نن زما سره په دې پروګرام کې ناست دي. یو په یو در سره معرفت کوم او بیا دوی سره د خبرو آغاز. جنید عالم ستاسو ډېره زیاته مننه کوم د وخت راکولو. عباد الله ستاسو ډېره زیاته مننه کوم. او سکندر نواز هم زموږ سره پروګرام کې مل دي، ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. ګس اړخ ته موږ سره مناهل اورکزی ده، ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. جویریا عامر زموږ سره ده، ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوو. دوی سره به په اردو ژبه کې خبرې کوو. محمد عاطف ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم د وخت راکولو. تاسو سره هم مایک او د تاسو سره هم مایک، نو اوپن مایک ډسکشن ته راځو او دا خبره ډسکس کوو چې آیا د نن زلمې دې ته تیار دی جنید بھائی چې دته که څه ذمهواري ورکړي، دته یو هغه د خپل مقصد اخري حاصل ورکړي او دی به دغه بوج دی به دغه بار ډېر په اسانۍ سره اوچت کړي. ځکه کله ناکله ما محسوس کړې ده چې داسې کېږي مونږ ډېر خلک د کامیابۍ نه ویریږو چې اوخ نو د دې کامیابۍ یا د دې پوزیشن سره خو به ذمهوارۍ هم راشي، نو زه به دا ذمهوارۍ څنګه پوره کوم. ځکه زه ذمهوارۍ پوره کوم هم نو ایز جی ایم ایز مینیجر هغه نه زیات چې کم ښکته پوسټ والا خلک دي هغه زیات انجوی کوي، ځکه چې په هغه باندې خو دونه ذمهوارۍ وي نه. مړه دا ډېر زیات لوی درد سر دی یار چې دا په تا باندې د ټولې یونیورسټۍ ذمهواري، په تا باندې د ټول ټلویزیون چینل ذمهواري، په تا باندې د ټول دفتر ذمهواري. مړه دا به څوک کوي؟ موږ خو په 11 بجې باندې پاسېدونکي قام یو. جی ډیره مننه مشال بھائی. زه به د خبرو آغاز د دې خبرې نه وکړم چې تاسو ویل چې موږ نن سبا ناکامۍ نه خو هر کس یریږي، خو د کامیابۍ نه هم یریږي. دا صحیح خبره ده، ځکه چې کله کامیابي موږ ته اناونس شي په هغه ټایم باندې موږ ته د هغې هغه خوشحالي او د هغې هغه چې کوم ایکسایټمنټ یې هغه موږ ته راشي. خو د هغې نه بعد یو انسان دا سوچ کوي چې دې سره به ما ته کمې ذمهواریانې راځي، هغه ذمهواریانو سره بیا ځان وتلي چې آیا زه په دې ټول باندې پوره یم که نه یم. د هغې نه پس دې سره ورو د دغه ځای نه یره پیدا شي او دی په هغه ځای کې ځان بېوسه محسوسول شروع کړي. بل خبره د دې سره چې ریسپانسیبلیټیز د دې سره راشي د یو کامیابۍ سره او د ریسپانسیبلیټي سره یو بل فیکټر چې هغې ته اکاونټیبلیټي ویلی کېږي. نو چې کله یو کس ریسپانسیبل وي نو هغه به خامخا نورو کسانو ته اکاونټیبل وي، نو په دغه ځای کې دا یره ډبل شي چې زه به دې کس ته هم جواب ورکوم، زما د انډر څومره کسان راځي زه به دې ټولو ته جواب دی یم. نو اکاونټیبلیټي سره دا ویره نور هم سیوا شي. د نن سبا د کول خبره مونږ وکړو، د یوت خبره مونږ وکړو، نو هغه خو نن سبا چې څومره زما ابزرویشن دی زه په خپله په دې کې انکلوډ یم، نو مونږ دې ته بالکل نه یو تیار. ځکه چې د سټارټ نه مونږ هم په دغه یو میټرکس کې را روان یو چې مونږ ته تعلیم که مونږ حاصله و هم آخرنی ګول مونږ ته دا ایښودلی شوي چې سبا به ته یو ښایسته جواب به تا ته میلاویږي، ته به سیټل کېږي او د هغې سره سره به ستا زندګي خوشحاله کېږي. زموږ مقصد نه سوشل ویلفیر نه د خپل قام دپاره څه کولی، نه خپل قام راوچتولی، نه ځان ایون د ځان اوچتولو دپاره هم مونږ تعلیم نه کوو. صرف یو داسې څیز که ما سره شعور وي، پوهه وي او که نه وي، خو چې زه په یو خاص کمپنۍ کې په یو خاص ځای کې ما ته جواب میلاو شي. بیا د هغې نه پس چې کله زموږ کم ګایډنس کېږي هغه هم په دغه ترو باندې کېږي چې کله یو انسان د میټرک نه راوځي نو هغې ته هم دغه ویلی کېږي چې یا ډاکټري ده یا انجینري ده.
هغه هم په حقه یو بلبل کې هغه نښتې دی او هغې نه دا راوتلو په خپله خو کوشش ځکه نه شي کولی چې هغه تر سټارټ نه همدغه ویلی شوي دي چې تا یا ډاکټر کېدل دي یا انجینیر کېدل جی رو رو چې هغه ځکه چې پوهېږي زمونږ هغه تعلیم ترلاسه کېده چې دي هغه هم د پیسو سره تړلي دي پیسو سره تعلیم د پوهې دپاره نه تعلیم د زیاتو پیسو د ګټلو دپاره ترلاسه کوو صحیح خبره ده. دې سره چې بیا هغه ته کله پوهه راځي نو هغه ډېر ناوخته شوی په هغې باندې چې کله هغه خپل یونیورسټي لایف ته راشي هغه ته پته ولګي چې نه خو مخې ته بل څه دي پریکټیکل لایف را روان دی څه کول دي تا سره څه خاص مهارت نشته تا سره څه خاص سکلز نشته نو ته مخکې نشي چلیدی نو هغه ته چې په دغه ټایم کې پته ولګي نو هغه ټایم هغه دغه صلاحیتونه چې هغه په بل ځای کې ضایع شوي د هغه پریارټیز هغه شانتي نه شوي چې هغه د قام ته څه ګټه ورکړي یا هغه ته څه ګټه ورکړي نو په دغه ټایم کې هغه او د هغې چې کوم مایند یې هغې ته مونږ ویلی شو چې هغې ته هغه یو قسم زنګ ورته لګېدلی هغه سټیج ته رسېدلی چې هغه ټایم کې هغه څه نشي کولی نو په دغه کم منټلیټي چې جوړه ده زمونږ په دې قام کې زمونږ په دې یوت کې او په دغه رفتار باندې هغه روانه ده نو هغه چې کله دې ټایم ته رسي چې هغه ته پته لګي چې زه ما ځان د دې جوګه کول پکار دي چې زه د قام دپاره څه وکړم او څه ریسپانسبلیټیز واخلم نو دا ریسپانسبلیټیز اخیستو د وخت نه هغه وتی او په دې ځای کې زه دغه خپل سوال یا دغه خپلو خبرو نفي هم په خپله کوم ما وی چې تاسو به څوک نوٹ کړئ خو چا نوٹ نه کړله که چا سره د دې اختلاف خبرې وي نو ما سره کې وکړې چې ما ته لږ اسانه شي تاسو پې چې د کامیابۍ نه دا یوت یریږي بالکل سر تاسو دا خبره وکړه چې د کامیابۍ نه دا یوت یریږي خو زه که دا ویم که ستاسو دې خبرې کې څه حقیقت هم خو زه له دې نفي ځکه کوم چې یو انسان دی یو نوجوان دی که هغه یو کامیابي ترلاسه کول غواړي دا قوم د شورټکټو عادي شوی دی شورټکټ ډېره زیاته مننه کوم چې تا ماته اسانه کړله خو د دې کې یو بنیادي وجه د دې ملک تعلیم هم دی که نه چې هغه ته فار ایگزامپل هغه 12 کراس کو او هغه ته دا پته نشته چې د ډاکټرۍ او د انجینرۍ نه علاوه هم په دنیا کې نور څه کارونه شته نو آیا دغه کس یا دغه ماشوم یا دغه نوجوان چې خبر نه دی نو دا په تیاره کې چا ساتلی دی یا دله چې کوم دی دا کیریر کاونسلینګ په سکول په ټایم کې ولې نه دی شوی ته منې د کیریر کاونسلینګ دا ټکې ما چې کله خپله ډګري مکمل کړله دا ټکې ګوره ما واورېده او زما پې ځان پې وکړو چې خو لکه دا هم یو څیز وي کیریر کاونسلینګ هم لا په دنیا کې شته د دې هم یو منټور وي چې ته به یو چاته کښېنې چې جي زه دا تعلیم ترلاسه کوم زه هغه مقام ته رسېږم نو دې به تا ته یو ډایرکشن درکوي نو په داسې ځای کې دا خبره کول چې دا قام د کامیابۍ نه ویریږي دا خبره زه په دې نیت باندې کوم چې دا د شارټ کټ عادت دی د نن زلمې تاسو وګورئ دی که د موبایل د گیمز د لارې دی دی که دغه شانتې د ټریډینګ د لارې دی دته داسې لنډه د 2-3 میاشتو کورس په 2-3 میاشتو کې ډالرې ورپسې 3 میاشتو کې فراري ورپسې 3 میاشتو کې امریکا کینیډا دغه ملکونه ورپسې 3 میاشتو کې د یو کال دوران ښه دا 3 میاشتې زه په فیزز کې په دې یادوم چې 4 فیزز دی لیدل غواړي چې د 3 میاشتو نه زیاته سټډي نه کوم او د 3 میاشتو نه زیات کار نه کوم د 3 میاشتو به ماله د هغې ګټه راکوي چې لکه ما چې فراري نی وره ماله که ته دا وایې چې ته په پالټو کې او په ویکسار کې وګرځې ماله دلته کې وره خوند هم نه راکوي نو دا قام چونکې په شارټ کټ کې غورځېدلی دی ځکه دا دومره لویه ذمواري چې زموږ په سر کله راشي مونږ بیا د هغې په چلو هنر باندې نه پوهېږو جی عاطف ستاسو سوال جی حقیقت دی دا بالکل چې زموږ د یوت سانه ینګسټر دي دا د کامیابۍ نه یریږي د دې زه مختلف وجوهات کیدای شي خو زه به یو وجه دا هم وایم چې دا هر څه موږ په سیسټم باندې نشو دغه کولی دا سیسټمیټک فیلیر دی دې کې زموږ خپل هم رول شته لکه جی موږ سره زیاتتر چې موږ خپل میټس وګورو زیاتتر موږ سره یونیورسټۍ کې داسې بعض کسان میلاو شي ینګ نوجوانانی ای 2-3 کاله پورې سبق وي خو نه پس ای ته اندازو شي چې بای چې موږ یو غلط فیلډ اغستی دی لکه یو کس د خپل د پوټینشل د خپل هغه انټرست پته نه نو هغه یو فیلډ پرسیو کوي اخره کې ته پته لګي دا ما نه دی دا زه نشم یا دا زما لایک نه دی دین علاوه ستاسو خبره چې بالکل جی دا یوت یریږي زمونږ هم دغسې یو مخکې یو میټ ما سره میلاو شو چونکې زه د قانون طالب علم ما هغې ته وویل چې راځئ قانون ما سره وکئ نو هغه یو سوال ما نو کړو نو په ما هغه ډېر عجیبه مو لګېد آیا زه دا وکړم نو زه به د یو جج مخکې څنګه ودرېږم
آیا که زه جج هم شم نو زه به څنګه لکه خپل هغه فیصله ډیلیوري به زه څنګه کوم مطلب چې هغه یېرېدو بینګ ا لایر هم یېرېدو او بینګ ا جج هم یېرېدو نو ستاسو بالکل چې دا خبره بالکل ټیک ده چې زمونږ یوت چې دی هغه دې شي ته تیار نه دی منټلی نه دی ولې چې هغې ته دغسې ټریننګ نه کېږي هغې ته دا ښایي ستا سکسس چې دی به دا ډګري واله ډګري ته اچیو که ستا سکسس دی دا سکسس دا نه سکسس پروګرس دی دی د سکلز پرووایډ کول پکار دی باقاعده منټلی ایموشنل دی ټریننګ پکار دی لکه حالات یو رنګې نه وي دا جی زمونږ ټولو متفقه رایه ده لکه په دې ښه وخت هم راتلی شي او بد وخت هم راتلی شي نو دې کې به دې څنګه ټرین کېږي دې به څنګه سروایو کوي هغه هر څه پکار دی زمونږ د ټول یوت ملټي ټاسکینګ ته حالات راغلي دي جی بالکل چې ته به ایټ ا ټایم کته ډاکټر یې نو دا ضروري ده چې تاله د ګرافیک ډیزاینینګ هم درځي تاله د ویډیو ایډیټینګ هم درځي تاله د کیمرا ریکارډینګ هم درځي ځکه چې دا ټول شیزونه یو بل سره انټر کنیکټډ دي که په دې کې ته دغه نشي کولی نو بیا به ته بل ته محتاجه کېږي بیا به تا نه زیاتې پیسې لګي نو په لحاظه که په یو ځای کې ته ملټي ټاسکینګ کولی شي ته وپاتې کېږي جی بالکل دا پرون ما یو نیوز کتو هغې کې وایي چې لکه اپورچونیټیز ډېر دي دا غلط خبره ده چې پاکستان کې اپورچونیټیز نشته اپورچونیټیز شته حالانکه زه اوس د لاست ایئر تاسو ته اپډیټ درکم 175 سیټونه راغلي د سیول ججۍ هغې کې اونلی راؤنډ اباؤټ 10 to 20 پاس شو نور خالی لاله ویکینسي ولې هغې ریکوایرمنټ نه فل کوي دې نه علاوه چې موږ نور سوشل ویلفیر کارونه وګورو دغسې نور کم ډپارټمنټس دي سوشل ویلفیر شو دا لایف سټاک وغیره دې کې چې کم سکلز ریکوایرډ دي زموږ یوت سره هغه سکل نشته ویکینسیانې خالي دي نو دغه شی دی چې بالکل دا یوت چې دی دا پریپیرډ نه دي دی هغه کامیابۍ ته هم نه دي پریپیرډ ناکامۍ فیلیر خو دی ورسره خو چې کامیاب هم شي دي هغه سینس اف ریسپانسبیلیټي هم نه یېرېږي تاسو مونږ چې پری ډسکشن کې دی یو سوال کړی زه چې هغه سوال ته په خپله وکړي چې دا جویریا په هغې باندې لږ یو څو خبرې وکړي د زلمو سره تړلې چې زلمو ته مسلې کمې پیښې دي هغه که زلمي د کومو مسلو سره مخامخ دي را سوال ته لږ په خپله وکړه زما زړه کې نن چې راتلو دلته نو ما چې مونږ دا ډسکشن کوو نو دوه قسمه سوالات دي چې آیا دا کومه مسلې چې کوم دي دا په مونږ کې چې کومه مسلې دي د دې مخنیوی دي وشي جی یا که مونږ ته کومه مسلې درپېښې دي د هغې مخنیوی دي وشي لکه دا ګورې ډېر زیات هغه انټلیکچوال سوال دی چې ما ته کومې مسلې چې مخې ته دي سوال کې سمجھ تو آئی ہے نا چې ما ته چې کومې مسلې مخې ته دي زه چې د کومو مسلو نه لرې کېده غواړم حل کول غواړم هغه دي که نه زما دننه چې کومې مسلې دي نو هغه حل کول دي او په هغې خبره کول دي نو ما ورته یو جواب ورکړ ما چې زمونږ د قام یو بله علم یوم ده چې مونږ مسئلې له حل نه ګورو مونږ حل له مسئله ګورو جی تو سر میں یہ تھینک یو آپ نے مجھے تھینک یو سو مچ تو سر میں یہ کہوں گی کہ پرابلمس تو ہیں لیکن ایک کامیاب بندہ وہ ہے جو ان پرابلمس سے اپرچونیٹیز نکالے اور اس کو پھر اپنے لیے یوز کر کے کامیاب انسان بنے. لیکن اس سر پھر ہم دو چیزوں کے بارے میں بات کریں گے نا کہ ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ بس ہم لوگ ڈگری لیں پیسہ کمائیں بہت کامیاب پیسہ کمانے سے ہم لوگ کامیاب ہو جائیں گے. لیکن اصل کامیاب تو وہ ہے کہ جو اس نیشن کے لیے کام کرے سوسائٹی کے لیے کام کرے. تو جیسے اب آج کل کی جو یوتھ ہے اس میں یہ پرابلم ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بس ہم کسی طرح آسانی نکال کے کام کر لیں اور محنت نہ کرنی پڑے ہمیں. جس طرح میرا بس اپنا بھائی ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں بزنس کر لوں گا. بزنس اچھی بات ہے بزنس کر لوں گا لیکن کسی کو یہ چیلنج دینا کہ آپ کی ڈگری کسی کام کی نہیں بھائی. لیکن وہ یہ کہتا ہے نا کہ میں اسٹڈی نہیں کروں گا میں بزنس تو اس کو یہ کام آسان لگتا ہے کہ بس میں دکان ڈالوں گا اور بس. تو انہوں نے بھی کسی کی فراری دیکھی ہے نا کسی کی ویڈیو دیکھی ہے کہیں سے موٹیویشن انسپریشن لی ہے تو تبھی تو وہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آگے نہیں آ رہا. تو وہ یہی کہتا ہے کہ بس میں تعلیم نہیں حاصل کروں گا تو ان کو ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ شارٹ کٹس ہم استعمال کر لیں گے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے محنت کرنے کے لیے کی طرف نہیں آتے ہیں. تو یہ پرابلمس ہیں. ښه مناهل اورکزی د سایکالوجي سره تړون لري نو بینګ سایکالوجیسټ مونږ هم چې د کومو نفسیتي مرضونو سره ښکاري په هغې هم خبرې وکړئ او دا قام چې د کومې نفسیتي مسلې سره مخ دی په هغې هم خبرې وکړئ. ښه جي اول خو چې کوم د دې سوال و هغه لږ تاسو که ریپیټ کوئ یو ځل چې
مونږ ته چې کمې مسلې مخې ته دي په هغې خبره کول دي که په مونږ کې چې دننه کمې مسلې دي نو په هغې خبره کول دي. ښه جي یو دا خبره ده که نه چې یو زمونږ انټرنل انوایرمنټ دي او یو ایکسټرنل انوایرمنټ دي. د سایکالوجي یو دا ډېر یو سټیټمنټ چې کلاینټس راځي یا اسې هم مونږ جنرل پبلک ته څه کاونسلینګ کوو نو دا یو مین خبرې چې اف یو کین ناٹ ورک آن د انوایرمنٹ work on yourself. If you cannot change the environment, change yourself. مسئلے ہر چاہتا راځي اور نن سبا که زه یو خبره وکم چې لیټ سپوز زما چا سره جنگ راشي که نه ډېر زیات نارمل دی دا نو هغوی وایي چې مونږ سره داسې شوي وو نو ځکه مونږ داسې کوو. صحیح ده. اوس دې کې دا خبره ده چې ټراما ایکسپلینز بیهیویر اٹ ډز ناٹ ایکسکیوز بیهیویر. چې تاسو سره څه شوي دي هغه ویلډ دي هغه غلط شوي دي خو چې مخکې تاسو هغې سره مطلب هغې په بیس باندې هغه جسټیفای کوي چې یار دا ما سره دا وشو نو اوس به زه دا کوم هغه ټیک نه دی. اوس دا خبره دی یوت والا سره څنګه ریلیټډ ده. زمونږ یوت چې دی هغه دا وایي چې سنس ما ته د پیرنټس توجه نه وه ملاوه ما سره دا اسایش نه دی یا زما د ملګری دی هغې سفارش دی زما سفارش نشته نو داسې دی دا هغه خپل ریسپانسبیلیټي نه هغه د خپل ځان ریسپانسبیلیټي نه اخلي نو چې سبا تاسو هغې ته څه شی څه عہده ورکوي څه ورکوي نو هغه به د هغې ریسپانسبیلیټي څنګه اخلي چې یو بنده خپل سیلف ایکچولاایزیشن طرف ته نه ځي چې یاره اوس دا مسله ماته راله لیټ سپوز اوس دا ټیبل چې دی مات شو اوس زه ناست یم چېرې دا ولې مات شو دا دې مات کو دا پکار دی چې دا فکس کی ضرورت ماته د ټیبل دی نو که دا فکس کوي اور که دا نه فکس کوي که دا ناست دي ته هېڅ فرق نه پرېږدي ضرورت ماته دی نو آی هیو ټو ورک فار نو دا خبره ده دا نو ماته داسې لګي چې یوت چې کله خپله ریسپانسبیلیټي والي که نه نو بیا دا نور ریسپانسبیلیټیز ماته لګي چې ډېر وړوکي دي. سکندر نواز بھائی مناهل ډېره زیاته ښکلې خبره وکړله چې مونږ ایکسکیوزز کوو مونږ خپله پړه په نورو واچوو نه مړه دا مونږ خو روانو اسلام آباد ته خو دا چې مسله لار کې راله دا د جنید د لاسه دا د نه دی ده ماته خبرو کو بس ما یې زړه مات کړ بس بیا زه وړاندې نه شوم تللی نو بیا دغه خبرې حالم په خپله وویلې چې یو یوت یو قام یو ګروپ اف مایند هغه خپله ذمواري یا خپله غلطي په خپله نه تسلیموي خپله هغه اړخ ته نه راوړاندې کیږي نو بیا به دې د نورو ذموارۍ سوچتې کي بیا به دې د نورو مسلې څه حل کي. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه دا ټایم ستاسو مننه. دوی دا خبره وکړه چې دغه یوت ته څه مسلې دي او په یوت کې څه مسلې دي بیا د هغې انسر هغې ورکړو خو اصل کې زمونږ دا نن سبا یوت چې کوم دی دا د ریلز نه متاثره دی. ښه مونږ نن یوت چې دی دا ریلز یوت دی شارټ فارم 3 سیکنډ یوت ها 3 سیکنډ زه اکثر د خپل ویډیوز کا اپلوډ کوم او د هغې زه بیا کله ریټینشن ګورم نو 1 لک ویوز دي نو په 1 لک کې به 90,000 دا به د 3 سیکنډ والی دا 10,000 دا به ایکچوال ویوز نو دوی ریلز وګوري د هغې نه متاثره شي او بس چې سټډي لحاظ سره ریل وګوري ګنټې 2 کتاب راوړي نو چې ګنټه 2 کتاب وګوري نو هغه خو ګنټه 2 کتې هم نشي ډایرکټ خوړی ته تور شي نو هغه مخکې چې کوم سټډي دی بیا هغه مزه نه ورکوي یا کو بزنس سایز ریلز وګوري نو پوهېږي پې نه خو بس ریلز یې کتلي وي چې راشه دا خو آسان کار دی بس ایسته بزنس سایز کې ورننوځي هغې کې ایسته لاست وکړي نو بیخي بیا هغه مخکې چې کوم فیوچر دی د هغې نه اړه تور شي نو بیا د هغه ته چې ته ریسپانسبیلیټي زه ورسره او د دې نه پسې که بل ریل وکړه چې خوب چې دی دا د بدن دپاره ستا د صحت دپاره ډېر زیات ضروري دی نو هغه شته کار هغه به یو سیټ ته کړي مړه دا خوب ضروري دی نو واپس هغه اپ لیول ته تلي واپس ډاون ته راشي نو هغه له کو ته ریسپانسبیلیټي بیا سبا ورکوي نو بیا به هغه څه کور کړي ځکه چې هغه یو کس د یو ریلز نه متاثره کېږي نو هغه ریسپانسبیلیټي نشي کولی او یو شي د پکې بل هم مس کا کار ولې نه کوې لکه دا څه نه مړه دا زمونږ یو بله مسله راغلې ده اوله د تعلیم سره ګپ شپ بیا د خپل ژوند سره ګپ شپ بیا ورته چا ویلي وي چې لکه دا ټولې مسلې به دې حل شي واده وکړه
ستا رزق دا مسلې دا به حل شي واده وکړه نو بیا هغې پسې نښتې وي یاره لکه زه په کور کې نښتې یم دا ټولې مسلې چې جوړې دي دا مې راته د مور او پلار د وجې جوړې دي ما له واده نه کوي دا و سر مونږ ته په دې لیول باندې وي لکه زما تقریبا د فسټ ایئر نه د ارګنایزیشن د یونین دې کې زه راغلی یم ما ته وایي چې ستا مازه خراب دي ته څه پسې دا کوې کور کې وایي کور کې مو ملګري مې راسه وایي کوم چې روممیټ دي ټول کزن دي صحیح ده و چې هسې دې ځان له کار سیوا کړی دی ارګنایزیشن سره مه کښېنه ګروپ ډسکشن کې مه کښېنه نو ما سبه کې به داسې ارګنایزیشن دي چې هغې ما ته دا دغه راکړی چې ته ځان سه که څوک جنرل سیکرټري یا یونین دپاره ارګنایزیشن لپاره یا بله عقده ورکوي نو زه خپلو کسانو ته نه ورکوم ما ته پته لګي چې زه ته له دا عقده درکړم ته یې نشو کولی سبا له سبا به زما هلته مخکې هم سترګې خړې او دلته به کار هم پاتې نو ما هم دلته شاته کوي چې لکه تم مه کوه او په خپله به کې هغه صلاحیت نشي چې مخکې راشي زه هغې د دې توجه کوم چې زما په بدن کې اوړه دي نو زه هم چې چاته څه پیدا ورکړي نو هغه زه مطمئن شي واه زبردست یار ډېر ښکلی نو زه خو په دغه بیس باندې لیګیم خپل اکټیویټیز کوم په خپله علاقه کې شي دلته پېښور کې چې کوم سټوډنټس راځي نو بس د هغوی دپاره خپل ښه تګ کوو او باقي سله به یې لاره کوي دغه ستاسو وختینۍ خبره چې انر سیټسفیکشن د هغې دپاره هم لږ څه کار کول دي که نه په تا باندې ستا د وجود هم یو ذمواري دی یو قرض دی بالکل یو خبره دا هم ده که نه چې دلته مونږ ډېر زیات یوت بلیم کو چې یوت دا دی یوت هغه دی خو مونږ هغه انوایرمنټل فیکټرز بالکل چا د هغې ذکر ونه کو چې کله یو ماشوم پیدا شي نو هغه لا مطلب وګرځي یا که سکول ته لاړ شي نو وګوره د فلاني بچي دونه نمبرې وي ستا ولی نشته د فلانی بچی چې دی د هغې قد اوچت شو ستا ولی اوچت نه شو هغه سپین دی د تورې صحیح ده دا کمپیریزن فیکټر چې دی دا سټارټ نه ښه بیا چې هغه ملګرو منځ کې راشي نو اوس زما فلاني ملګري سره د هغې پلار سره خو دا ګاډی دی زما پلار سره خو رکشه ده نو دا دې کمپلیکس کې هغه راشي نو چې مطلب هغه څونه چې هغه مشر کېږي یا چې څونه هغه دې میدان ته راځي نو هغې ذهن کې عمده هم هغه خبره چې ریسپانسیبلیټي هغې لپاره بس دا چې زه که پیسه وګټم یا که زه دا گاډی والم نو زما مور پلار به خوشحاله شي یا که زما ښه ایون اوس چې ودونه یې وشي ستا ښځه داسې د هغې ښځه داسې نو دا چې دا کم کمپیریزن فیکټر دی که نه نو دې په وجه هم یو ډېر زیات ډسټرب دی هغه که څه هم کي که نه هغه که خپل لحاظ سره اوس هر انسان خپل صلاحیت دی د هر انسان ایز ا مسلمان زموږ دا کانسیپټ دی چې خپل نصیب دی خپل چې کوم موږ کوشش وکړو هغه وکړو اوس که د بل په نصیب کې زیات رسک دی نو هغه زموږ غلطي نه ده دا شی چې زموږ معاشره او زموږ والدین دواړه چې په دې خبرې باندې پوه شي چې د کمپیریزن فیکټر سره هم د ماشوم یو چې کوم هغه ریسپانسیبلیټي خبره ده که نه ریسپانسیبلیټي از ناٹ چې یو ارن منی اټس ناٹ اباؤټ چې لکه ته څونه پیسې ګټې یا ته څو ستا چې کوم صلاحیت دی هغه ته څونه بیسټ طریقې سره یوټیلایز کې هغه ستا ریسپانسیبلیټي ډیفاین کړي او دوی ډېره زیاته ښکلې خبره مو کړله تاسو به داسې کړئ چې لکه زمونږ هغه معاشرتي اقدار چې کوم دي هغه له همغه شان په خپل ځای دي نو چې تر څو هغه راسره نه بدل شوي موږ سره زموږ د مشرانو زموږ د مور پلار رویې هغه نه بدلې شوي نو موږ که څومره هم کوشش وکړو خو بیا به هم موږ ځینې څیزونه لا د کفر په کټوی کې په زمره کې اچوو لا بلا اوس هم زموږ ډېر زیات سوالونه قید دي او موږ د هغې نه نشو راوتی جی تاسو د دې نه پس بیا جواب ورکړئ اصل کې موږ چې دا کم خپل ماشومان دي لکه دا موږ منټلي ټارچر کوو چې تا نه د بل کس نمبر زیاتې واخیستې د دې په ځای چې مور او پلار خپل بچی راولي او ځان سې کښېني چې ستا مایند کم سیټ ته دی ته میډیکل ته تللی شي ته انجینیرینګ ته تللی شي ته وکالت ته راتللی شي ته آرټس کې بل پیریډ اخیستی شي خو نه په هغې باندې فوکس نه کوو بلکې دا ورته وایي چې هغه ډاکټر شو ته ولې ډاکټر نه شوې نو هغه موږ په دې باندې راټینګ کړو د هغه موږ مایند ټارچر کړو نو هغه بیا د یو سایډ هم نه شي نه د میډیکل شي او نه چې د هغه کوم خپل پیریډ خوښي نه هغه سایډ ته موږ پرېږدو چې هغه سایډ ته لاړ شي هغه څه ویل غواړي عبادالله څنګه چې مناهل خبره وکړه چې زموږ انوایرمنټل فیکټر چې کوم دی یا زموږ معاشرتي اقدار چې کوم دي د هغې وجه هم ده چې زموږ دا یوت چې کوم دی ترقي نه کوي یا زموږ معاشرت ترقي نه کوي نو زه په دې کې که یو مسله ووایم او هغه ډېره ډیپ ډاون مسله ده چې زموږ معاشره کې چاته د سوال کولو اجازت نشته سوال چې دی وکړه خو بیا خو د ټولو نه غټه مسله جوړه کړله سوال که دی کوم دیني اعتبار سره چا نه وکړو
نو تا ته به دا وایي چې کافر کېږي په داسې سوال کولو. سوال څوک کوي دا ته کومې خبرې کوې اول یې هغه سره جواب نه. جی لکه زمونږ یو سوسایټي دا یو سټیټ دی، که د سټیټ خلاف د هغې د ظلم او جبر خلاف خبره کوي سټیټ دی اوچتوي، که د سوسایټي د اقدارو خلاف خبره کوي نو په جومات کې د ملا نه پرېږدي، ټیک شو، په کور کې د پلار نه پرېږدي. نو دا ذهن چې کوم دی دا په یو زنځیر کې گیر دی. واه. نو دا د دې نه خلاصول دپاره به دې ذهن لا یو آزاد سپیس ورکول پکاري، دې ته به د سوال اجازت پکاري. هغه سوال د ایډرسینګ دپاره به یو کولاو ذهن یو کولاو معاشرې ته هغه د هغې اطلق پکاري. نو دا یو ډیره ضروري خبره ده چې مونږ نن سبا سوال وکړو، په خپل هم سوال وکړو، بل هم د سوال اجازت ورکړو. نو زه یم چې دا به یو ډیره مخ په وړاندې او سوال چونکې لکه ستا په ذهن کې به د یو څیز کمی وي یو خلا وي نو هغه تا یو انډیکیشن درکړي چې یاره ما ته د دې خبرې لږ جواب راکړه. نو دا د انسان یعنی خاصلت دی بیا چې کله دته جواب میلو شي هغه طرف ته د بیا رجحان نور زیات سیوا شي، هغه طرف ته د مینې د تګ هغه زړه چې دی نور زیات کولاو شي. جی عاطف سوال غواړي. جی بالکل، زه به اول د هغې بای خبرې سره لږ کنټینیو کړم. دا حقیقت خبره چې پاکستان غونې کې ریاست کې ته چې سوشل ورک کې نو تا ته به هر ځای کې مخالفت وي. لکه چې ته که اوس یو ټیک ټاکر یې که هغه یو فحاشي کنټینټ چلی یا کم دغسې بلو د بیلډ کنټینټ چلی نو تا ته به لایکس هم ملاوي، ویوز به ملاوي، سپورټ به هم تا ته ملاوي. اور که کم پروفیشنل یا ایجوکیشنل بیک گراؤنډ ته لرې اور ښه کنټینټ چلی نو تا ته به سپورټ نه ملي. دا ظاهره خبره ده. پاکستان کې جی یو وخت 2019 کې کلین اینڈ گرین پاکستان ډرایو شروع شوی نو زه هم زمارونو مونږ ټول راوتي بار مونږ ګندونو چې ټول روډ نه نو دا خلکو مونږ ته داسې کتل لکه چې زمونږ انوکه کار کوو. ریاست دی زمام دی، استام شهر دی زمام دی. خو لکه دلته چې دغسې سوچ ته لرې، ښه سوچ لرې نو ډېر خلک سرپرایز کېږي دې ته. لکه دا دغسې څه شی نه دی چې لکه هیومنسټک اپروچ نه بیونډ دی. دا کار د زم کوم تم کې. دین علاوه یو زه انګلیش لینګویج کې زه انسټرکټر هم پاتې شوم تاسو انفارمیشن دپاره ویم. نو ما تقریبا 6 منت پورې ما فری اف کاسټ پرو بونو ایت سرویس ورکولو. نو ما ته خپل کور والا مل پتا باندې څه هاتیخ په خیر دالته زی خو بس دا باز نیم کسی دغه زندگی مقصد بیلی خو موږ ته خدا خی کنه معاشره چې مټریالیسټک اپروچ بساتي پیسہ گاډي دا کامیابی ده. د هر چا چې د زندگی مقصد دا ورای کیږي پرسن ټو پرسن. لکه زه ځانیو ګورم ما ته دې کار باندې ډیر دلی سکون ملاویږي چې انسانیت خدمت وکم د یو نیډی پرسن چې سب پکاري دغه زمانه سونه کیږي خپل واسطه پر زه یو انډیویډوال سانه چینج راوستې شم هغه زکوم. بل د مناهل باندې ډیره خسته خبرو کوي چې انوایرنمنټل فیکټرز هم دي سره موږ سره دي ایکسټرنل. لکه چې موږ ګورو سر موږ ماشومان ته وایي دا کوه دا مه کوه، هغه په نه پوهېږي، هغه ستا کردار ته ګوري، ته څه کوي هغه به همغه رنګې کوي. ته خو ورته وایه چې دروغ مه وایه، چې ته دروغ وایې هغه به هم دروغ وایي. خو چې کوڅې له کس راغلی دی او تا ورته ووایي چې ورشه ورته ووایې چې پلار مې کور کې نشته نو تا خو ورته چل وښودو. جی بالکل دغه شی دی جی زمونږ خپل کردار باندې هم کار وکړو. ډېرې ښایسته خبره وکړه چې جی بل چینج کول نه پهله پکار د موږ ځان کې چینجز راولو. لکه موږ ماشوم ته دا ښایي چې دا کوه دا مه کوه داسې نه کېږي، ته خپل کردار باندې کار. جویریہ میرے خیال میں سب سے مشکل کام یہی ہے کہ اپنے آپ کو چینج کریں، اپنے آپ سے شروعات کریں. ہم دوسروں پر تنقید تو آسانی سے کر لیتے ہیں لیکن میرے خیال میں یہی تنقید کو اگر مثبت انداز میں لے اپنے آپ کو تبدیل کرنے کے لیے تو کر سکتے ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ ہم کر پائیں گے. نہیں سر، ہم کر سکتے ہیں تبدیل خود کو، لیکن آج کل جو جنریشنز ہم چل رہی جس طرح ہمیں کہتے ہیں کہ ہم جن زی ہیں، تو اگر ہم لوگ کوئی آرگیومنٹ کرتے ہیں اپنے پیرنٹس سے یا بڑوں سے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ بدتمیز جنریشن ہے. بدتمیز بہت ہی تہذیب والا لفظ ہے، مہذب لفظ ہے، مشروط کہتے ہیں. جی تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم اس طرح کریں گے. جیسے اب رات کو بات ہو رہی تھی تو میرے بابا نے کہا کہ میں نے کہا کہ جو آپ لوگوں کی جو کیمریز وغیرہ ٹی وی آئے ہیں یہ تو آپ لوگوں کے ایج کے لوگوں نے ایجاد کی ہے نا، تو تب آپ لوگوں نے کیوں ایجوکیشن کو کیوں وہ نہیں کیا، پرسو نہیں کیا. ہاں تو کہتے نہیں ہمیں تو یہ پڑھایا جاتا تھا کہ ہم پردے میں رہیں، ہمیں اسلامک چیزیں جو ہے وہ کی جاتی تھی. تو اب جب ہم بدل رہے ہیں تو ہمیں وہ اسٹاپ کر رہے ہیں کہ نہیں
یہ نہیں کرنا, تم لوگوں نے ادھر نہیں جانا, ادھر نہیں جانا. تو چینجز تو ہم خود میں لا سکتے ہیں نا, یوتھ تو چینج کرنے کی کوشش کر رہا ہے نا خود کو, لیکن ایک دوسرے سے ڈر رہے ہیں. ایک دوسرے سے نہیں, لیکن جو پچھلی جنریشن تھی وہ ہمیں روک رہی ہے شاید. په زړه کې سیاره ده د هغه جنریشن که مونږ چې دی نو چې د خلایي مخلوق راغلي یو اے آی نه به مونږ څه نوې بدلون په دې معاشره کې راولو, دا څه وجه ده؟ د دې مین وجه خدا کې دی چې کم ته چې جنریشن ګیپ ویلې کېږي چې زمونږ او زمونږ د والدین په منځ کې ګیپ دومره دی چې هغوی یو بیل دور لیدلی دی, مونږ د یو بیل دور خلک یو. بیا په جینزي کې چې کوم څنګه دی ویل چې جینزي کې یو مسله دا چې دیو ته کته کنسټرکټیو کریټیسیزم هم دیو باندې کې, نو دیو خپل ایګو باندې اخلي چې دا خو دی په ما باندې تنقید وکړو, دا خو تا ډېر غټ جرم وکړو چې زما په پرسنالټي کې تا یو خامي راوویستله. لکه ستاسو د خبر نه زه اسان ځان داسې پوهولی شم چې جینزي جي دا مونږ چې کوم دا جینزي دی, نو جینزي تنقید برداشت کولو ته بیخي نه دی تیار, او دته یعنی دته په شخصیت کې ته په یوه نقطه باندې خبر نشو کول, دې ځان عقل قل او کامل ګڼي او دا وایي چې زه پرفیکټ یم. بل نن سبانې کول چې دی د دې د ډوپامین د تھریش هولډ سټیمولس چې دا لږ لا ډاون دی, مطلب چې معمولی خوشحالي دپاره دیو هغه ځان سیټسفای وګڼي چې دا ډوپامین ریلیز کولو دپاره څه کوي؟ بس دی په داسې اکټیویټیز کې دیو انوالو دي چې هغه دیو له یو شارټ ټرم خوشحالي دیو له ورکولی شي. مطلب دا ناستې دغه شانتي او دې ته یو نوټیفیکیشن راغلو چې پلانې ستا ویډیو لایک کړه, دا هغه لایک سره د دې ډوپامین تھریش هولډ دغه شي چې بره لاړ شي چې بس ما ته لایک میلاو شو. دې بیا د دغه ټول سوچ او د دغه ټول ذهنیت چې هغه سیټ دی چې بل لایک پکړه خدا ځکه ما ته ډېر خلک ریپلای نه کوي. او کنه سیریسلی زه راته اوس ښیم, زه ډېرو خلکو ته میسیجونه کوم, ما ته څوک ریپلای نه راکوي. دا و د خلک لکه لایک کمنټ هلکه دا خو بېل مرض دی. دا جینزي همدغه مسله چې سوشل میډیا کې زیات تر انفلوئنس دی او دوی ته زیاته خوشحالي لکه زه زیات مشهور یم او مړه ته خو د دې اوس تک ما سره خبرې کوي, او د ته یو څوک چې ما ته ډایرکټ کال وکړو. ایون دا ټرینډ هم شته چې چا نه یو فالوور زیات نو سلام به ورته لاندې فالوورز والا کوي, دا پکې هم شته دي جینزي. نو زیاتې مسلې نو د یوث چې کم پرایورټیز دي زیات تر چې زه کم ځای ته لاړ شم که هغه ایکسپرټس دي, پروفیشنلز دي, ټیچرز سیمینارز وغیره, هغې ته زه لاړ شم نو هغوی یوه خبره بار بار کوي چې د پاکستان سره ډېره زیاته غټه خزانه ده, کم چې د هغې یوث دی او 64% نه زیات پاپولیشن هغه په یوث باندې دی. خو دا مسله هغوی کله هم نه ده هایلایټ کړې چې دا یوث زموږ سره افیکټیو دی که نه دی, چې کله تا سره کله یوث زیاتی او تا سره افیکټیو نه پروډکټیو نه, نو دا تاسو ته یو لایبیلیټي یو بوج تا باندې دا جوړیږي. کله هم داسې هر کس دغه هایلایټ کړي چې 64% یوث په پاکستان کې دی. بل بای خبره وکړه چې سیول جج دپاره پوسټونه راغلي وو او هغې باندې کسان پوره نه شو. دغه شانتې پریویسلی اوس بل هم کیس شوی دی چې سی ایس ایس ایگزام شوی دی او هغې کې هم تقریبا 100,000 کسان پیر شوي دي, ورکې 341 دي که 100 کسانو هغه ټیسټ پاس کړی دی. نو په دې باندې هم موږ له سوچ کول پکار دی. د دغې خبرې سره بیا زه ریلیټ کوم دا چې موږ په بل کس کې خو چینج غواړو خو په ځان کې چینج نه غواړو. موږ له پکار دی چې موږ هغه چینج په ځان کې راولو کوم چې موږ په نوره دنیا کې لیدل غواړو. نو چې موږ په ځان کې چینج راولو, زه یو انډیویجول یم, زما په ځان باندې وس رسي او دا دنیا دا سوسایټي دا د انډیویجولز نه جوړه ده. موږ دلته کې 7-8 کسان یو, که یو کس په ځان باندې کار وکړي او ځان کې چینج راولي نو سوسایټي اټومیټیکلی چینج شوه. بل زموږ یوث چې کم دی دا په شارټ کټس کې انګیج دی, نو د دغه شارټ کټس نه موږ راوځو او یو لانګ ټرم سوچ موږ وکړو چې لانګ ټرم کې که زه دا کار کوم نو لانګ ټرم کې دا ماله څه بینیفټ راکولی شي, زما سرکمسټانسز کې چې کم کسان دي دیو له څه بینیفټ ورکولی شي. نو د یوث پریارټیز ټیک ته چې یوث باندې نن سبا دا کرنټ ګورنمنټ چې دی دا هم ډېر کار کوي, یوث ډیولپمنٹ پروګرامز ورکوي, دغه شانتي نور پرایم منسټر یوث پروګرامز دي. خو یوث له صرف پکار دي چې دغه اپرچونیټیز یوټیلایز کی او دې لپاره څه خاص ګایډنس د مینټورز پکار دي, د خپل پروفیشنل زموږ چې کم پچھلا جنریشن دی زموږ نه مخکې دي ته پکار دي چې د یوث له ګایډنس ورکي او یوث په یو پراپر وی باندې چینلایز کی او یوث له هغه اپرچونیټیز ورته ښکاره کړي چې دا د اپرچونیټیز دي, دا د تاسو سټرینث دي, دا تاسو سپیشلایزیشنز دي او دا تاسو په دې ایریاز کې دا دغه کولی شي. بلکې سر زه خو یم چې دا هم کمپلسري شي, دا ضروري شي چې کاغه د پولیټیکل ساينس سټوډنټ دی, کاغه د آی آر دی, کاغه د سایکالوجي دی, کاغه د جرنالیزم دی, کاغه هر یو دی, خو تاسو با
دا د 3 میاشتو والا دا د 6 میاشتو والا شارټ کورس دا به خامخا کوئ. تاسو به ورډپریس خامخا زده کوئ، تاسو به ډیجیټل مارکیټینګ خامخا کوئ، تاسو به ورچوال اسسټنټ خامخا کوئ، تاسو به اے آی پر چا دا ګورئ که د چا فیل وه دا نور به ورسره بالکل هم فیل وي. نو زما خپل ځاني خیال دا دی چې داسې به د هغه مخې ته هغه د مسلو د حل دپاره یو سکل سیټ هم دغه ته میلاویږي. بله دا چې هغه به زړه ماتې کېږي هم نه. په دې سره زه بله خبره تاسو ته وکړم میډم د اوټر انوایرمنټ خبره وکړه. نو اوټر انوایرمنټ او انر انوایرمنټ 50-50 دی دا یوث چې کوم نن سبا انګیج دی. ځکه چې کومګه خپل ټول زه سټوډنټ یم د انټرنیشنل زه تاسو ته وایم چې تر اوسه پورې تقریبا مونږه 30 پورې سبجیکټس ویلي دي او په هغې کې زموږ ایجوکیشن سیسټم چې دی اولني 4 سیمسټره دا سټوډنټس په اخوا دیخوا سبجیکټس کې انګیج ساتري. نو چې هغه خپل فیلډ ته راځي په 5م سیمسټر کې او خپل سبجیکټ سٹارټ کوي نو هغه نه هغه شاته سبجیکټس خو ته اسیم ویری صرف د مارکس د پاره هغه خبره او خو هغه خپل فیلډ ته خپل لارې ته لیټ راشي. څونه سبجیکټ تاسو ویلي دي؟ تقریبا 30 پورې به مونږ ویلي. دې کې ریلیټډ کوم یو دي؟ ریلیټډ سبجیکټ په مشکله دی باندې یا 15 یا 13-12 پورې. د دې نه علاوه نور زه د IR سټوډنټ یم ماته نه نو دا لکه اوس زه چې اورم چې 65 سبجیکټس 70 سبجیکټس او په هغې کې ستا د فیلډ سره تړلې ستا د شعبې سره تړلې لس هم نه دي. نو دا نور دا څه وایي ډاکټران څه وایي پروفیسران صاحبان څه وایي چې لکه دا چې ته ورسره ووایې نو ستا شخصیت کې څه بدلون راولي که څه کېږي؟ بس مونږ ایجوکیشن سیسټم چې دی دا خو صرف مارکس باندې ډیپینډنټ دی او د هغې سره روان دی. خو په دې کې کله چې BS سیسټم زموږ سټارټ شو نو دیو تا ته وایي چې ته به مخکې ځې او دا څیزونه به ته کې نو دا ستا هغه ځای کې ستا هیلپ کولی شي. خو ایکچولی هغه زموږ هیڅ هیلپ نشي کولی. نو په فرست سیمسټر نه چې سټارټ واخلي نو په دې کې تا ته اسلامیات ویلی کېږي، دې کې تا ته پاک سټډي ویلی کېږي، میتھس، سټیټسټک، کمپیوټر ساینس دا ټول تا ته ویلی کېږي. یعنې په یونیورسټي چې کم ډپارټمنټس دي په دې خپل BS دوران کې به ته هر ډپارټمنټ له ټچ ورکې هر ډپارټمنټ یو سبجیکټ IR کې په فرست سیمسټر کې څه دي؟ په هغې کې میتھس پکې شته، میتھس په IR کې شته، سټیټسټک تاسو ته په IR کې ملاویږي، دې نه علاوه اسلامیات تاسو ته ملاویږي، میتھس او سټیټسټکس میتھس سټیټسټک تاسو ته ملاویږي، کمپیوټر ساینس تاسو ته په IR کې ملاویږي ایز ا سبجیکټ به دا ته وې. سایکالوجي کې هم ملاویږي تاسو. ښه سایکالوجي کې ته جرنالیزم خامخا وې؟ جرنالیزم خو فی الحال زموږ دا مایک لږ پلیز. جرنالیزم خو فی الحال زموږ سبجیکټ نه دی خو څنګه جنید خبره وکړه دا ټول سبجیکټس میتھس شو یا اسلامیات پاک سټډي دا مونږ وایو. اور د حیرت خبره دا ده چې زما مطلب چې کم زموږ GPA جوړیږي د هغې زیات دارومدار په دې باندې په میتھس او په سټیټسټکس. ښه مطلب دی چې لکه دا سایډ سبجیکټس چې مونږ کمباین کړو نو د دې یو ډېر غټ پورشن جوړیږي. نو د حیرت خبره دا ده چې کم کسان خپل فیلډ کې لکه پیشنیټ دي اوس لکه څوک سایکالوجي کې زه خپل اگزامپل والم هغې کې زه ټاپ راشم خپل سبجیکټس کې د نور سبجیکټس کې پاتې شم نو GPA را کمه شي. نیمه ګنټه وشوله د پروګرام او ما ته کم از کم عباد الله چې کوم سوال کړی د هغې سوال جواب میلو شو چې ده دا سوال ولې کړی چې موږ ته چې کومې مسلې دي نو په هغې خبره کول دي که په موږ کې چې کومې مسلې دي په هغې خبره کول دي. دا مسلې تاسو مخې ته دي. دا مایک لږ واخلئ. ښه دا ستا دا سوال جوړم د دې میتھس او د دې سټیټسټکس زه ستا په درد پوه شوم باچا. دا مایک ځان ته نږدې کړه. دې سره تړلي نور هم ډېر څیزونه دي سر. دا خو واقعي ده دا سیریسلی زه چونکې لکه ما جرنالیزم سټډي کړې ده نو زموږ خو ټول هم داسې کم سبجیکټ پکې نشته چې میتھس یا سټیټسټکس یا بل کم زموږ خو ټول د انفارمیشن سره تړلي سبجیکټس او هغه مونږ لوستي دي که هغه د براډکاسټینګ دي که هغه نور داسې کم څه اضافي پکې مونږ ته داسې کم ما نه دي نوټ کړی. څنګه چې دیو خبره وکړه دا سبجیکټس خو شته ماینر سبجیکټ شته د دیو هغوی خپل لوجکس ایکسپلین کوي چې یاره که سټیټسټکس دی که میتھس دی که دغه شانتي که فردر نوې بیچ ته AI پړاویږي نو د هغې خپل امپورټنس دیو ذکر کوي که نه چې مخکې لایف کې ګریجویشن نه پس تاسو دا پکارېدی شي. نو او دا پکارېږي بهرحال مونږ چې په کومه دغه کې وایو نو هغې کې خو زمونږ کم از کم نه پکارېږي ډېر زیات یو محدود دغه سره پړاویږي او 6 میاشتې پې ضایع شي په یو سبجیکټ باندې خو لکه مطلب دا یې څه فایده یې نه څه فایده یې نه که هغه لږ ډیپ پړاو شي نو مې بي چې څه فایده یې میلاو شي خو صرف د مارکس د هغه ځای پور کولو کردار اوس ادا کوي. لکه اوس فعلا او زه هم دغه خبره باندې لږ د ځان پوهولو کوشش کوم چې میتھس ځان له یو سپیشلټي ده، سټیټسټکس یا اکنامکس ځان له سپیشلټي ده او دا بیا
ته ښځه بس مړه پته نشته چې لکه دا مسلې د حل کېدو نه دي، دا که موږ د یو دوه سوه مسلې احتجاج هم وکړو، اوس ستاسو په درد باندې پوهېږم او په دغه وجه باندې موږ لا قدم نه دی اخیستی، موږ لا قدم نشو اخیستی، موږ لا د بدلون سایډ ته نشو تللی چې تر څو موږ د دې مارکس د دې مسلې نه نیو راوتی چې ته فرسټ رالی، ته سیکنډ رالی، ته تھرډ رالی، نو ته چې دا کیټګریز تا کېښودل او دا زلمې تا دومره ویرو دی به ذمواري څه واخلي؟ دې کې چې د دې به زه یو مختصر شان جواب ورکم، هغه دا چې پهله خو په ځان باندې کار کول دي، د هر شیز ریسپانسبیلیټي به بل کس نه دی اچول. ما سره څه وشو یا ما سره څه روان دي د هغې ریسپانسبیلیټي به زه خپله اخلم، چې څه وشو هغه ویلډ دي، هغه څوک نه وي چې هغه تاسو سره صحیح شو جسټیفایډ شو، خو ریسپانسبیلیټي خپله اخیستل دي. دویمه چې کومه خبره ده چې کوم ما خپله پرسنل ایکسپیرینس کړی هغه دا دی چې اوس دا خبره خو صحیح شو چې ځان چینج کول دي، اوس چې ځان چینج کول دي هغې نه پس څه مشکلات راځي په هغې باندې موږ ډېره کمه خبره وکړه، خو چې څنګه دی ویل چې ہم جب خود کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر بدلنے نہیں دیتے. زه به ذاته خود یو کانټینټ کریټر یم، ما چې کله دا سوشل ایشوز باندې خبرې سٹارټ کې یا ما سائیکالوجي ایون چې کله دا ما منتخب کا اور ما صحیح او غلط کې فرق کول شروع کل، نو ما دا شی ډیر فیس کو ام د خپل مرګرو نه، ام د خپل سینیئرز نه، ام د خپل خاندان نه، چې تا کې خو دا مسله ده نو ته خدا خبره نشي کولی، تا کې خو دا چې بھائی چې څوک خبره کوي د هغې مطلب دا نه چې زه بالکل صفا سترا یم اور تاسو کې مسله ده، لکه زه مخاطب نه یم، نه زه لیډره یم، نه زه مولوی یم چې زه آی هیو نالج اباؤٹ آل آف دیس، زه صرف صحیح او غلط کې فرق کوم. نو موږ ته دا پکار دی چې موږ انسان ته نه ګورو، هغه چې څه خبره کوي هغې ته ګورو، چې مطلب هغه خبره زموږ لایف سره څنګه ریلیټ کېږي، هغه ځان سره ایز ا کمپټیشن نه ګورو چې اوس دی یو خبره وکړه چې یار دا دونه مطلب جی پی اے داسې میټر کوي هغه، اور زه एकदम دی ته کاونټر آرګومنټ کې راشم چې نه دا خبره خو ستاسو غلطه ده، آل دو ما ته پته ده چې دا خبره د دی ټیک ده، خو جسټ چې هغه یو چینج باندې روان دی اور زه نه یم روانه، نو دا شی ما افیکټ کوي. نو دا اټ کور د دې لکه بیسس دی، نو زه به دا غواړم چې لکه مونږ معاشرې کې مونږ دا شی ایکسپټ کړو چې څوک چینج غواړي یا څوک ځان چینج کوي نو هغه شو آف لپاره نه دی یا اټ از جسټ فار انسپایریشن، یا هغه غواړي چې ټول یو ځای مونږ مخکې لاړ شو ځکه هغه خبره تاسو سره شیر کوي. په شریک سفر ممکن دی دلته کې خو هر کس ځان روان دی، په شریک سفر ممکن دی، خو چې کله مونږ د یو بل چې کم سټرینث دی او د یو بل خپل ویکنس چې کم دی چې هغې ته مونږ وګورو چې دا کس په دې ځای کې مټور دی، په دې ځای کې زمانه ښه دی، دې له لار ورکه، په دې ځای کې په دې ځای کې زه ښه یم ما له مخکې، چې مونږ یو بل مخې ته کړو چې او په یو سوشل کاز دپاره د یو کلیکټیو ویلفیر دپاره مونږ کار کول پکار دی. خو د بده مرغه که مونږ وګورو نو په دې ځای کې زمونږ کم تعلیمي ماحول چې دی، کم تعلیمي انسټیټیوشنز دي چې په هغې کې سټوډنټس ته د فیسیلیټیشن توقع د هغوی نه کېږي، خو هغلته هغوی نه. که زه تاسو ته د خپل یونیورسټۍ حالات ویم نو په یونیورسټۍ کې چې کله زه ټرانسکرپټ یا ډیګري رالم نو په هغې پسې زمانه 4 میاشتې لګي، 5 میاشتې لګي، نو فیسیلیټیشن هغه شانتې نشته. ریسنټلی یو واقع شوې ده د لیټ ټیسټ و په پېښور یونیورسټۍ کې، او آی ای آر ډپارټمنټ د هغې سینټر و، خو کامن سینس دا وایي چې ایچ ای سی نه کله ته خپل ډیټا پرووایډ کړي هغې ته 78 رول نمبر سلیپ ایشو شي، د هغې نه پس ته ایچ ای سی ریکګنایز کړي چې او ستا سیکیورټي کلیرنس هر څه صفا دي، ته دې ټیسټ سینټر ته تللی شي. 50 کسان سټوډنټان داسې وو چې هغوی سره رول نمبر ورسره و، خپل اوریجنل ډاکومنټس ورسره نه وو، ورسره چې د لکي مروت او د بنو د یو ځای بل ځای نه راغلي وو، هغه په رول نمبر سلیپ ورسره و، هغوی الاو نشو ټیسټ. د دې د وجې د هغوی ایډمیشن یو کال لیټ شو، دوی ورته وویل چې 3 میاشتې پس لیټ ټیسټ کېږي، هغې ته اپلای وکړئ، خو که 3 میاشتې پس دی لیټ ټیسټ ورون کې یونیورسټیز ایډمیشن هغوی نه کلوز شوي، نو د دوی یو کال ضایع شو. نو د بده مرغه زمونږ دا سیسټم چې دی دا چېرته هم مونږ نه سپورټ کوي، نه فیسیلیټیټ کوي، کم چې د هغې خبرې د دوی د خبرې ثبوت دی چې جب هم بدلنا چاہتے ہیں تو بدلنے نہیں دیتے. نو په دې ماحول کې او په دغې فیسیلیټیشن چې په کوم ځای کې ایکسپیکټ کېږي هلته نه ورکړی کېږي، نو په دې کې به ماحول څنګه بدل شي؟ نو ما ته ښکاري داسې چې بیا د انتها پسندي جوړېږي هم د دې نه چې لیټ ټیسټ پکې اوس د کم طرفه راغی، خو تا چې یو رول نمبر سلیپ جاری کو هغه تا ته وښودو نو چې ستا سیسټم دومره ویل ارګنایزډ وي، میکنایزډ وي چې هغه ته څنګه هم هغې کې ته نمبر انکلوډ کړي چې د هغه ټوله ډیټا ته ستا مخې ته راشي. جی بالکل ستاسو سوال سره زه اګري کوم. دغه لیټ ټیسټ چې دی زما مخکې ورځو کې زما ورور هم ورکړی، نو هغه ته ما ویلو ما خپل هم لیټ ځاني ورکړی دی، هغه ما ویلو دغسې لاړ چې فارم بیا اوریجنل ما وړه کاپي ویسه څه دونه ضرورت نشته. نو د هغه لیټ ټیسټ دې وجه پاتې شو چې هغه ځان سره
اوریجنل فارم به نه وړه نو اوریجنل په دغه باندې تاسو څه کوئ تاسو سره تاسو خبره بالکل تاسو سره داسې میکانیزم پکار دی په آکسفورد کې اډمیشن کوي کنه زما خیال آکسفورد لپاره به داسې سني نه جی داسې نه دا نو بالکل جی دا دغه صفات اصل کې زدي کې بل خبره تاسو ته وایم دوی غواړي نه چې دا خلک تعلیم وکړي جی بالکل دی اصل کې سر غړي کنه چې دا یوت دی ځان ته یو تھریټ غني ولې چې دا یوت اوس نن سبا سوشل میډیا دور دی مونږ ته په تاسو ټول ته پته ده دی د دې سټیټس کو چې کم دا بیانې دا 2 منټو کې دا یوت ختمي دی دینه په یریږي دی نه یریږي دی کې پوتنشل دی دی نه یریږي سبا دا ایمرجنګ لیډرز دی موږ سره دی هر ممکن کوشش کوي هر محاذ سره چاہے هغه سیاسي چاہے هغه ایجوکیشنل لحاظ سره هر ځای کې د یوت ته رکاوټ دی دا ولې چې یوت دا هر سره موږ تاریخ راولو ګورو کنه نو نیشن بیلډینګ چې کله مو شوی دی یوت پکې کردار ادا کړی دی که موږ د ترکی والو ریسنټ وګورو اردگان خلاف چې هغه کم مومنټ یوت ایکټیویزم پکې غټ کار ادا کو منډیلا وګورو نیسل منډیلا آی کې یوت ایون چې پاکستان مومنټ کې هم د یوت غټ کردار ادا پاتې شوی دی خو دا علمیه باندې موږ نه پیږو چې څه وجه ده چې یوت ته دا مشکلات دي تیاری ایون چې لکه پاکستان یو سټیټ دی داسې چې ډیموکراسي پکې پولرایز ده دې ځکه موږ ته انکلوزیو لیډرشپ ډیموکراسي اور د ینګسټر او د سسټینیبل ایجوکیشن ډیر زیات ضرورت دی خو علمیه دا ده چې دلته زه به اون لایټر نوټ یو خبر وکم چې سټیټ تا سوال ته نه پرېږدي مور پلار ته نه پرېږدي انسټیټیوشن ته نشي کولی دغه کې ته سکول کالج کې ته سوال نشي کولی دا یوت به څه کوي اخر نو حقیقت به ووایو سر نو هغه یو شعر راته رایاد شو سر هغه پې ویم چې خاطر دې پکې خاورې شي خاطره دومره مه کوه خاطر د چا د سترګو او جی سر دلته خو دوه خبرې وشول اول دا چې زمونږ کوم ماینر سبجیکټ دي دا مونږ ته هسې پړاویږي ټایم را ویسټ کوي خو نه د هغې اهمیت ډېر دی ځکه کو زه د لا سټوډنټ یم نو موږ ته سټیټسټیک او میتس دا دې دپاره پړاویږي چې سبا زه فرض که زه وکالت سیټ ته راځم نو زه ماته چې کوم د لینډ کیسز راځي دا به څنګه ډیل کوم زه په سټیټسټیک باندې نه پوهېږم میتس باندې نه پوهېږم زه ناپ تول نشم کولی د یو ځمکې زه به هغه کیس ته څنګه ودرېږم ما له به د هغې څه پته لګي بله دا چې کوم سایکالوجي او سوشالوجي شوه نو زه به معاشره څنګه سټډي کوم ما له یو کلاینټ راشي زه به داسې څنګه بیهیویر کوم چې ما ته دا پته نه لګي زه هلته هغه څه کښېنم او ایز ا انیمل ورسې بیهیویر کوم چې نه دا واغه نو بیا ما هغه کې فرق څه شو زما د دې دومره ایجوکیشن زه دا 15 کاله ضایع کړم نو دې نه بیا فایده څه شو چې زه د یو عام کس داسې بیهیویر کوم چې هغه څه زه بس یو اصل ته غنې چې دا موږ چې څونه ډیګري هولډرز دي د دوی بیهیویر هغه بدل وي نو بس دا سره دا د نورو لازمه په خیال بیا هم که ګوتې یو سي نو ثباتو نه وي که نه دا خو چلتا پرتا ایټم بم دی دله ګوتې یو نه سي نو انسان پس خبره ده ټول یو شانتي نه دي نو خم به کې شته بد نه دا خو ستا یاره لکه زه داسې خو نه یم چې کنه ټول په ټوله داسې دي خو زما تجربه ما چې کم کتلې دي نو هغه داسې دي چې زیاتره پکې داسې دي لکه دا ښه کسان دا زموږ په دې معاشره کې ډېر زیات کم دي تا به په خپله هم دا خبره نوټ کړې وي کور کلي چم مالت کې وګوره د هغې موجه ده سر چې ښه کسان هله کم دي چې هغه دا پریکټیکل لایف کې دا نه استعمال کړي صرف د مارکس دپاره دا سبجیکټ ویلي نو ښه کسان موږ څخه کم روزي چا چې پریکټیکل لایف دپاره استعمال کړي نو هغه موږ څخه کس بیا روزي سر بیا هغه خبره شو چې کوم موږ پروګرام سٹارټ کې کړی و چې ریسپانسبিলিټي د څه شي اغستل دي دوی ته بچپن نه ویلي دي لکه ماته ویل ډاکټر به جوړیږي چاته ویل انجینیر ته به لایر جوړیږي به ته سایکالوجست ته انسان خو اول جوړ شه ته انسان جوړ شي ته بهر څه جوړ شي ډېر ښکلی ډېر زیات زبردست عباد الله ستاسو هم ډېره زیاته مننه جنید بھائی ستاسو ډېره زیاته مننه سکندر نواز بھائی ستاسو په دلو مننه مناهل اورگزے ستاسو ډیره زیاته مننه کوم جویریہ عامر آپ کا بھی تہ دل سے شکریہ بہت بہت شکریہ او محمد عاطف بھائی ستاسو ډیره زیاته مننه کوم زمونږ د ملګرو چې څومره خبرې وکړلې دا زمونږ د ژوند سره تړلې دي او د دې مسلو حل به هم زه اکثره چې څومره زلمو سره کینم نو زه ورته هم دا خبره کوم چې د دې مسلو حل به راوباسو هم موږ پخپله حل کو به هم موږ پخپله که په زورې که په هره لارې خو دا به موږ راتلونکي کله یو ښه وراثت ورکوو موږ ته چې کوم وراثت میلو دی هغه په شیشه باندې مات دی تت دی ګډ دی شل دی خو دا به موږ ریشیپ کوو دا به موږ سمو دا به موږ راتلونکي کله په ښه شان کې ورکوو
او دا په دې نیت باندې چې د پښتون نامه، د پښتونخوا نامه، د پاکستان نامه یا زمونږ د دې ریجن نامه دا په ښه شان کې مخې ته راشي، دا د نفرت او د تعصب نه پاکه وي، دا د هر قسمه نقصان نه پاکه وي، او دا جوړه داسې وي چې یو قام چې ستا نوم کله اخلي نو د هغه مخې ته ستا اقدار مخې ته وي او د هغې په بنیاد باندې ستا پیژنګلو کیږي. خدای دې وکړي چې دا څومره خبرې مونږ ډسکس کړل په دې کې چې څومره مسایل دي چې دا حل شي، او زما زلمی کل د دغه ټولو ذموارو اړخ ته راوړاندې شي او صبر، برداشت، تحمل دا د جامه جوړه شي. هم د دې سره د خپرونې قربان امین مشال ورکړي اجازت. د الله په امان.